دا یو زلنده حقیقت دی چې جرګه د پښتنو داسې روایت دی چې خلک پرې مړی بخي د همن خوشحالۍ او ورورولۍ لپاره د جرګې د کردار نه چرته هم انکار نشي کېدی ځکه خو د ملکند او کوز دیر په پوله کماله علاقه کې د دوو ډلو زړه دښمني د جرګې په کوششونو ختم شوه او د یو نوي ژوند آغاز وشو د کماله علاقې سره تعلق لرونکي د حاجی مسافر خان او سعد الله خان کورنۍ ترمنځ 14 کاله اګاو دښمني شروع شوې وه په کومه کې چې تر دې دمه درې تنان په حق رسیدلی او لوی مالی زیان هم شوی دی ولی د جرګې مشرانو بغزمین خان جمیل خان حاجی عمر ډیر خان او نورو په کوششونو دواړه فریقین په صلح کولو راضي شو هم د لړکی په کماله علاقه کې و درنه جرګه تابع شوی و چې پکې د سیمې خلکو او د مختلفو علاقو نه راغلي مشرانو او عالمانو ګډون وکړو د جرګې په محل دواړه ډلو یو بل د الله پاک د رضا لپاره وبخو او آینده لپاره په امن خوشحالۍ او ورورولۍ سره د ژوند تیرولو عزم وکړو دا تقریبا د 14 کالو نه د دښمنی را روانه و او بدی کې د مشرانو په مهنت سره بدی کې خودري مړی شي یو پکې زنانه مړه وادوا یو د زنانه و یو دغه خاونو یو پکې بل دغه زمو هغه پکې مړو نو دا زمونږ د دې مشرانو په مهنت سره موږ کوشش وکړو او الله پاک د دوی د ځلن نه ریکړل او موږ په دې کې چې کوم منډي زنګ سره د مشرانو واله هغه زنګ د سوات نه یو مړی راځي سیب دی مناره سجی سیب دی عمر سید دی شیر رحمان دی دوست محمد اجي سیب دی جمیل اجي سیب دی او د کسانو په شیرین خان دی د سخاکوټ په دې مشرانو په کوششونو او په دې سره د اختتام ته د مسله را ورسېده خپل نور زمونږ ګجر قام چې دی یا نور قومونه دي مونږ دوی ته دا ریکوست کوو خواست کوو چې تاسو د دې جهالت د تیارو نه راوځئ او رونه شي او صلح شي او ان شاء الله دا د زور ټول قوم ته پیغام لګم چې چاته سم مسلې د چا په کورنۍ کې مشکلات دي مونږ ته په ټلیفون ویلی شي زمونږ سره صلاح کولی شي زنګ په کورنۍ کې دا مشکلات دي دا مشران به خپل پیسې لګي خپل وخت په ځای کوي او ان شاء الله موږ به زو دا غوي په مابین کې به خبرې کوو دا چې سونه دغه دا مونږه واره زه ډېر زیات خوشاله یم چې نن زمونږ دونه خلک راغلي چې څه بېشماره خبره ده او زه پرې ډېر خوشاله یم زما زړور خان نوم دی تاوان خو ټول تاوان دی د دې نه خو مخکې مو ته مونږ وایو چې یاره مونږ به وایو چې خدای پاک روغه دې وشي نو ډېره به ښه نو وساوي ته دا یم چې الله د رضا راپاسي او د خپلې خبرې ختمې کړي او ټوله خوشحالي ده او که دا مکشران دي خاص کر د خپل ګجر قوم ته یم چې په ماشومانو علم وکړي تعلیم په وکړي چې دا مسلې ختم شي چې دا یو کړو ان شاء الله دا مسلې خود به خود په خپل ختم شي لا کوم مشران چې راغون شي خو دې ډېر غټ شکر ادا کوم چې بده کې منډه وړي دا شکر ادا کوم کوم خسان چې را پاسې دي الله پاک دې جنتونه نصیب کړي ولې چې دې منډه ټول دښمنی ختم شوه الله پاک دې په دوه باندې رحم وکړي په نور په الله رحم وکړي چې دې خلکو دې په ساتون داخله کلا شي او موږ د دې خبرو سره ځواب نشته دا کم کسان پاسې نور خپل ته علم نشته کم کسان په دې جرګه کې را پاسې لاغل دې الله پاک دغه اجر ورکړي دونه خوشاله چې د هر نه بار موږ د شین را پاسولو الله دې زله عزتونه ورکړي د بچو غو وساتي او در پاسولو دا موږ را پېښ شپکتنه د الله درزه لپاره په غیر اسمان په غیر ستن اسمان ودرولې او منډه تړلې والدي الله درزه لپاره شل 15 ورځې او الله پاک چې کوم دلته الله پاک دې مشران سره خو کې زمونږ خبره منلې ده او موږ صحیح لوکاوټ نه دی غوړولې او د دې سره په دې باندې اتش جرګې تیروي او نو مقرر شي دا تشته جرګه موږ د بډاګانو د اجازه موږ ساسو تشته جرګه او ساسو په الله پاک وکړه او نور خو نو مقرر شي د اوسه پوری او الله پاک خبره ختم کړه دا جی دا کم کار چې شو د قوم او د عوامو او د علاقې د خیر او د ښېګړې او دا یو انتهایی عظیمه دښمني وه په یو کور کې لګېدل او په دې باندې ټول خلک او موږ په ذات خود پې ډېر زیات خوشحاله یو او دا د دې لوی عظیم خاندان دښمني وه په یو کورنۍ کې وه انشاءالله په دې باندې به زموږ د ډېره زیاته د خوشحالۍ اظهار کوو جرګې ته مشرانو خپل وینا کې ویل چې دوه ډلو د جرګې مشرانو سره پوره مرسته وکړه او د سولې خواهش ظاهر کړو ویناوالو زیاته کړه چې سوله د علاقې د امن لپاره لوی کردار لري او د معاشرې د امن او ترقۍ لپاره د دارنګ کردار مهم ضرورت وي د سیمې خلکو د جرګې د کوششونو ستاینه وکړه